اول حرکت کپان خان کپان حرکت بلشی اول به سرپ لاس واچه گیر به کی لاده برابر کی دویمه شماره به یو وهی به دویم ځلی بچی راځی شو به مکمل تو کی وهی صحیح ده صحیح ده اول زب سر پناسته کی دومره به راغی نه بعد دوی شماره سره وه سیدا ورکاله منو ده اخر او دې وه ځه اخر دې ده کله زم ځه دا کار کا مکمل مکمل وه اخر دې فست ځه دا وه اخر دې څه ته کار کا کله زم ځه وه اخر دې څه دا وه ځه ولا Peace.